السلام علیکم دوستانو، الله دې وکړي چې تاسو به ورځ په خیر سره پیل کړې وي. دا دی په بل لیکچر کې زه بلال خان ستاسو په خدمت کې یم او په نن ورځ لیکچر کې به موږ دا زده کوو چې how to multiply algebraic numbers. په تیر لیکچر کې ما تاسو ته ښودلی وو چې څنګه algebraic numbers یو بل سره ایډ کړو او یو بل نه سبټرکټ کړو. صحیح ده؟ که تاسو هماغه ویډیو نه یې کتلی زه ډسکرپشن کې د هغې لینک اچوم، تاسو کولی شئ په اسانۍ سره هماغه ویډیو وګورئ. او په دې کې لیکچر کې دا زده کوو چې څنګه الجبریک نمبرز ملټیپلای کړو. صحیح ده؟ ډېر اسانه ټریک ده، ویډیو تر پایه پورې وګورئ. یو ټرم ده که نه، زه باید هماغه ولیکمه. یو خبر ده هماغه دا ده که نه چې first multiply the symbols and then numbers. صحیح ده؟ کله چې موږ الجبریک اعداد یو بل سره ملټیپلای کوو، اول باید موږ ساین د دې کوم سمبل د هماغه ملټیپلای کوو، بیا باید نمبرز یو بل سره ملټیپلای کوو. صحیح ده؟ ډېر په اسانۍ سره. څلور خبرې دي دلته باید تاسو دا په یاد باندې ولرئ. صحیح ده؟ څلور. اول دا ده negative into positive becomes negative. صحیح ده؟ negative multiply positive equals negative. دومه خبر دا ده positive multiply positive becomes positive. صحیح ده؟ دریمه خبر دا ده positive multiply negative becomes negative. صحیح ده؟ څلورمه خبر دا ده negative multiply negative becomes positive. صحیح ده؟ دا څلور خبرې تاسو باید په ذهن کې یاد وساتئ. نو که چیرې تاسو دا څلور خبرې یاد وي نو الجبریک نمبرز ډېر په اسانۍ سره بل سره ملټیپلای کوای شئ. مثال ته وګورئ. دې کې یو مثال، ساده مثال تاسو ته درکړم. اگزامپل هماغه دا ده که نه چې positive 4 multiplied negative 3. صحیح ده؟ اول باید چې وکړئ سمبل ملټیپلای کوئ. سمبل چې د positive negative. positive negative becomes negative. positive into negative becomes negative. اول مو سمبل ملټیپلای کوئ. دوم کوم نمبر چې دا ملټیپلای کوئ 4 multiplied 3 becomes 12. negative 12 دی د انسر. صحیح ده؟ بل اگزامپل ته وګورئ. negative multiplied positive multiplied negative. نمبر نشته. صحیح ده؟ equals اول دا له دې سره ملټیپلای کوي، بیا هغه له سره. صحیح ده؟ negative multiplied positive negative multiplied positive negative. صحیح ده؟ دلته negative څه negative multiplied negative becomes positive. positive دی د انسر. صحیح ده؟ زه دا بورډ اریز کوم نو تاسو نوټس واخلئ، در سره ویډیو پاس کړئ، ودروئ، نوټس ترېنه واخلئ. صحیح ده؟ یو څو اگزامپل تاسو سره شو کومه. negative 6 multiplied positive 2. negative into positive becomes negative. 6 into 2 becomes 12. صحیح ده؟ بل اگزامپل ته ګورئ. positive 7 positive 2 negative 5. صحیح ده؟ positive into positive becomes positive. صحیح ده؟ positive into negative negative. بیا کوم نمبر چې دا ملټیپلای کوو 7 into 2 becomes 14. 14 into 5 14. 5 5 4 20 0 5 1 5 7 70. negative 70 دی د انسر. صحیح ده؟ ډېر اسانه لیکچر ده. بل مثال ته ګورئ. negative 1 positive 3 negative 1 positive 3 negative 2 positive 6. صحیح ده؟ ګورئ. negative into positive negative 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 positive positive negative negative. 1 3 3 3 2 6 6 4 24 negative 24. بوکیم همدا انسر ده. راځئ یو لږ سخت غوندې اگزامپل سولف کړو. صحیح ده؟ ګورئ. negative 3 2 plus 5 minus 11 2 plus 5 minus 11 دې ته غوږ شئ. دې کې اول کار چې وکړئ که نه باید دا پرنتسیس ده، دا کوم بریکټ ده دا باید اول سولف کړئ. صحیح ده؟ نو negative 3 ولیکئ څنګه چې لیکل شوی.
اول دې ته ګورئ پازیټیو 7 کېږي که نه دا دوه 8 کېږي سیم سمبل دی پازیټیو 7 ماینس 11 ډفرنٹ سمبل څو سبټرکټ کېږي کوم سمبل نه د کوم عدد نه اخلو چې کوم غټ نمبر وي 11 غټ ده نیگیټیو 11 ماینس 7 5 صحیح ده نیگیټیو 5 اوس ګورئ ملټیپلیکیشن څه نیگیټیو انټو نیگیټیو پازیټیو 3 انټو 5 15 هیله کوم دا لیکچر باندې په اسانۍ سره تاسو پوه شوي که چیرې تاسو دا لیکچر یو نوی شي تاسو درښودلی وي نو تاسې ضرور په کمنټ کې ولیکئ چې موږ په دې لیکچر باندې په صحیح ډول سره پوه شو په کوم بل لیکچر کې تاسو ته مشکل وي تاسو کمنټ کې کولی شئ او زه به په همغه لیکچر باندې تاسو ته ویډیو بله جوړه کړم همغه لیکچر به تاسو ته ایکسپلین کړم که هره موضوع وي په میت کې صحیح ده او دا زموږ چینل ضرور در سره سبسکرایب کړئ بیل آیکن پریس کړئ تر څو تاسو ته زموږ ټولې نه ویډیوګانې په وخت در ورسیږي خپل میتھمیټکس امپروو کړئ او خپلو دوستانو سره د دې لینک شریک کړئ څوک چې غواړي میت زده کړي هغه که د خیبر پښتونخوا سټوډنټس وي که هر پښتون وي د نړۍ په هره ساحه کې وي کولی شي میت امپروو کړي په اپډیټ میت کې میت ان پښتو نو زه به تاسو سره په راتلونکي ویډیو کې ګورم تر بلې ویډیو پورې د الله حافظ خپل ځان خیال ساتئ بای